د خبر پختونخه کابلي ضلع خیبر تحصیل باړه کې د کلین اینڈ گرین دریمه مرحله شروع شوې ده نور تفصيلهوري د خیبر زمنګ همکار محمد الله پدې رپورٹ کوي په ضلع خیبر تحصیل باړه کې د ونو کارلو کلین اینڈ گرین پاکستان مهم دریمه مرحله هم شوري شو په کومه کې بچي په زرګولو بوټي نال کولو سره سره د باړي بازار او ګردنواک کی صفایي هم کولې شي د دې مهم پرانیستا د bæډي اسسټنټ کمشنر اسمت الله وزیر په bæډه تحصیل او په bæډه بازار کې د ونو د کرولو سره اوکړه په دیموکا د وړي تجربه برادرې صدر سيدیاز وزير تحصیلدار بڑا اريازالحق نه علاوه د زندګي د مختلف مكتبی فکر سره تعلق لرونکي خلک هم موجود وو کوم چې په دې مهم کې بوټي وکړل او په دې کې برخه واخیسته په دیموکا د وړي په بازار کې په سلګونو بوټي وکړل شو او په دې لړ کې د اسسټنټ کمشنر بڑا اسمت الله وزير ویناوه چې مونږ ټول لا په کار دي چې مونږ په کلین او گرين پاکستان مهم کې خپل برخه والو او په خپل چا پیرچل کې صفایو کو او بوټي وکړو ځکه چې بوټي کرل صدقه جریده او د لسره زمون په ملکي د بوټو کمه هم ختمه دي شي او بوټي کرل د پاکستان د بقا مسله ده دوی په تاجر برادرۍ باندې هم زور ورکړو او دوی ته یو ول چې دوی په بړي بازار کې د صفایي ساتلو سره سره بوټي هم وکړي یا د دې وی چې دا وخت په ټول پاکستان کې د وزیر اعظم عمران خان په هدایتوباندي د صفای او د بوټو کولو کلین اینڈ گرین پاکستان موهم شوري کړي شوی دی په دې لړ کې په ضلع خیبر تحصیل باړه کې د دین مخ کی هم د دې موهم دوه مرحله ختمې شوې دي چې پکې د تحصیل باړه په بیلابیلو سیمو کې په زرګونو بوټي نالکړي شوې دي محمود الله خان افریدي سونو اف ام نت ورک ضلع خیبر